خان زما په باینانس کې بیا ټریډ لګولی ده او نن بي ټي سي او کوینز کوم دی ډېر های ده. را به شئ بي ټي سي کوینز به درته وښیم. بي ټي سي کوینز کوم ده که نه 70,608 ته دا رسېدلی د ډالر. دا وګورئ د نن ورځې کې دومره ختلی ده. ښه نو ما کوم ټریډ لګولی دی فیوچر کې. فیوچر کې ما ټریډ لګولی دی نو زه اوس پورې 91 دغه کې ډالر کې روان یم. نو 47 دا زه په ګټه کې اوس پورې روان یم. ټیک شو که نه. دا 93 چې کله 100 شي نو زما به $1 ګټه روانه شي. او ښه اوس کې هوم ته به لاړ شوم که نه دا مور ته به لاړ شو. دا مور باندې به کلیک کوم. صحیح ده که نه. ګورئ دغه دې باندې به کلیک کوم. صحیح ده. کاپي ټریډینګ ته به راشم. کاپي ټریډینګ کوم یو ده دغه یو. اوکې دې باندې به کلیک کوم. دې کې ما $15 انویسټ کړي دي. ها را به شوم کاپي ته. اوکې ها کاپي باندې کلیک کوم. اوکې ها دې سره زما $10 انویسټ کړي دي. کاپي ټریډینګ ده. د سټ اماونټ ټریډ ولګوئ دا په نقصان کې وي ما ته به نقصان رسي. که دغه په ګټه کې روان وي ما ته په ګټه ملاویږي. اوس کې زه په ګټه کې روان یم او دغه په ګټه کې روان ده. دا ګورئ دغه $95 څه کوم ده که $91 په ګټه کې روان ده او دا پاسه $642 کې په ګټه کې روان دی. دا ټریډ دی لګولی دی $800 او بیا کوزه $882 دې ټریډ لګولی ده. که څوک په باینانس باندې نه پوهېږي ما سره کمنټ وکړي انفارمیشن به زه ورکړم. ګډ لک.